Assalamu alaikum, dear viewers and dear students. The physics basic tips and tricks چې کوم دي د MCQs په باره کې ټایپ نمبر 9 دا موږ کړی و، اوس ټایپ نمبر 10 ته راورسېدو او امید لرم چې تاسو ته به اندازه شوي چې څومره هیلپفول دي. دا ما خپله باندې څومره پاس پیپرز دي 2009 ده 2024 پورې هغې ټول نه ما وکتل نو دا سمري ما تیاره کړه چې څنګه MCQs پاسیبل دي. اوس ټایپ نمبر 10 MCQs دا زموږ about graphs دي. ټایپ نمبر 10 MCQs about graph چې زموږ سره یو دوه کوانټیټیز وي یا یو دوه پیرامیټرز یا یو دوه ویریبل د هغې ترمنځ به ګراف څرنګه وي. په ګراف باندې که لګیا شو نو 2-3 ګنټې به لیکچر ډېر لنډی کېږي، خو زه تاسو ته نن د یو دوه کوانټیټیز چې د یو بل سره ډایرکټ ریلیشن وي او انورس ریلیشن وي د هغه ګراف ویم. بیا چې یو کوانټیټي د بل د انډر روټ سره ډایرکټ ریلیشن دی څنګه ګراف به راځي ټریک به درته راغی ښیم. یو کوانټیټي ده د بلې کوانټیټي د سکویر روټ سره انورس ریلیشن دی دیس به څنګه راځي. یو کوانټیټي ده د بل کوانټیټي د سکویر سره ډایرکټ ریلیشن دی ګراف به ولې څنګه جوړو. یو کوانټیټي ده د بل کوانټیټي د سکویر سره انورس ریلیشن دی ګراف به ورله څنګه جوړو. نو ویډیو به ډېره زیاته لینتي شي خو زه پکې نن 2 MCQs 2 ټایپس ډسکس کوم. په دې کې دنده مزید به بله ویډیو کې ډسکس کوم. فار ایگزامپل په دې کې زه تاسو سره یو MCQs ماډل MCQs جوړوم. شاباش جوانو اور خماران. ماډل MCQs دا دی چې according to چارلس لا یا چارلز لا according to Charles' law the graph between volume upagaze and temperature is شاباش جوانو. آپشن نمبر A کې لیکم چې ګراف بټوین والیوم اینډ ټمپریچر دا زموږ سره داسې راځي. آپشن نمبر B کې زه لیکم چې ګراف بټوین والیوم اینډ ټمپریچر دا زموږ سره لیټ سپوز داسې راځي. آپشن نمبر C کې زه لیکم دې سایډ ته به ولیکو. آپشن نمبر C کې لیکم چې ګراف بټوین والیوم اینډ ټمپریچر دا زموږ سره داسې راځي. دې دواړو کې اوس فرق دی. نه به تاسو آخري چپټر د فزیکس کې ویلي چې کله تاسو آیسوبیرک ایډیابیټک هغه ګرافونه به مو ویلي نو باید دې کې زه بیا فرق مزید ښایم چې دې کې څه فرق دی چې بل ټایپ MCQs وایو. ټایپ نمبر D نه ساري آپشن نمبر D والیوم او ټمپریچر ترمنځ کیپیټل T سمال T بیا زموږ سره ټایم ډینوټ کوي، کیپیټل T ټمپریچر ډینوټ کوي. دا لږ فرق دی. شاباش جوانو. والیوم او ټمپریچر ترمنځ به ریلیشن څرنګه وي. تاسو ته به یاد وي چې چارلس لا جیکس چارلس هغه ډیټیل نه وایم دا هغه وی چې والیوم اپاګیون ماس اپاګیس ډایرکټلی پروپورشن ټو ټمپریچر خو چې کله پریشر نمبر اف مول ګیون کنډیشن دا کانسټنټ وي. نو ځکه لیټ سپوز د والیوم په ځای ستاسو سره x ولیکم x ډایرکټ ریلیشن په خپل ځای ولیکم د ټمپریچر په ځای y ولیکم خو یا کوم جنرال خبره ده. دلته د x کوفیشنټ دا 1 دی د y هم 1 دی. نو دا ټریک چې کوم د څومره MCQs دي د ډایرکټ ریلیشن د هغوی ټولو دپاره دا اپلیکیبل دی. اوس په زرګونو MCQs دي چې کله د x پاور 1 وي د y پاور 1 وي نو بیا به د x او د y ترمنځ د ګراف څنګه راځي.
لیټ سپوز x ما دلته واغیست y مې دلته واغیست نو بیا به د دې دواړو ترمنځه ګراف سټریټ لاین راځي او دا به د اریجن نه پاس کېږي. په دې خبره پوه شوئ چې کله دوه پیرامیټرز دوه کوانټیټیز دي لیټ سپوز یو x ده د x پاور 1 دی او د y پاور 1 دی ګراف به څنګه راځي دا ټریک یاد لرئ په زرګونو ام سی کیوز باندې دا پاسیبل دی. بیا په بله ویډیو کې به موږ وایو چې د x پاور 1 دی خو د y مې پاور 2 کو نو بیا به څنګه ګراف راځي یا بلکې به وایو چې د x پاور 1 دی د y مې پاور 2 کو خو انورس مې کو ګراف به بیا څنګه راځي. نو اوس سټریټ لاین ګراف ګورئ ستاسو جواب دی دا کرب دی دا هم غلط دی دا هم کرب دی هایپربولا ټایپ دی دا هم کرب دی صحیح جواب یې اپشن نمبر ډي دی. دا یو ټریک شو چې یاد لرئ چې د x او د y چې کله کوفیشنټ دا د 1 برابر وي نو بیا به ګراف سټریټ لاین راځي او دا به د اوریجن نه پاس کېږي. یو ام سی کیوز داسې شو. لیټ سپوز بل یو ام سی کیوز پې زه تاسو له جوړوم هم په دې شانتې او دا امید لرم انشاءالله چې تاسو به اوس په دې پوه شوي یئ او په خپله به یې کولی شئ او داسې ام سی کیوز به ودن سیکنډ دا بالکل خورئ به داسې ام سی کیوز به په سیکنډونو کې دنده کوي. شاباش. ام سی کیوز نمبر 2 according to Newton's second law the graph shabash the graph between force and acceleration shabash jawano and acceleration for a given mass is option number A. جوانو شاباش دا به اوس په خپله کوئ A کې this is option number B and this is option number C and this is option number D. اوس به let's suppose acceleration ما دلته واغیست this is force acceleration force اوس آیا دې دواړو ترمنځه به زموږ سره ګراف داسې راځي ګراف باید زموږ سره داسې راځي آیا ګراف به داسې راځي او شاباش جوانو که ګراف به داسې راځي نو اول به تاسو ځان سره نیوټن سیکنډ لا موږ د نیوټن سیکنډ لا غواړي زه به نیوټن سیکنډ لا ولیکم نیوټن سیکنډ لا وایي A is equal to F divided by M یا F is equal to MA چې کله زموږ سره ماس دا کانسټنټ وي نو بیا اکسلریشن ډایرکټلی پروپورشن دی فورس ته د اکسلریشن پاور شاباش جوانو په دې کې پاور 1 دی د فورس هم 1 دی چې کله پاور ته به ګورئ کوفیشنټ ته چې 1:1 کې وي نو بیا به ګراف زموږ سره سټریټ لاین راځي خو سټریټ لاین دا هم دی خو تاسو ته پکې ما ټریک وښوده چې دا سټریټ لاین به د اریجن نه پاس کېږي نو دا هم غلط دی بي اپشن غلط A غلط صحیح اپشن نمبر ډي دا صحیح جواب دی.